یو غم د زغملو حوصله ور پکې نه وه، ما قرض شراب څکلي و نشه ور پکې نه وه، د یو غم د زغملو حوصله ور پکې نه وه، ما قرض شراب څکلي و نشه ور پکې نه وه، حیران وم په ګودر کې پیغلې وې او شور یې نه و، خو وروستو مې رایاد شو چې هغه ور پکې نه وه، حیرانم په ګودر کې پیغلې وې او شور یې نه و، خو وروستو مې رایاد شو چې هغه ور پکې نه وه، ما داسې لاش هم حق کو چې سر و تنه یې نه وه، او ما داسې مونځ ادا کړه چې سجده ور پکې نه وه، په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم، په میخانه کې په مانځه ودرېږم، په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم، په میخانه کې په مانځه ودرېږم، زما په خپل خدای ښه پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم، او که څوک د امن په نوم مونځ کوي نو امامتۍ ته به یې زه ودرېږم، حق ته په کریکه باندې حق وایم، ظلم ته هم لکه د غره ودرېږم، عربیان ټول ښکلي دي، عجمیان ټول ښکلي دي، زما مذهب انسانیت، انسانان ټول ښکلي دي، مقتدیان ټول ښایسته دي، امامان ټول ښکلي دي، په ایمان ټول مې خوښ دي، په ایمان ټول ښکلي دي، که دي د لر که د بر افغانان ټول ښکلي دي، منیرجان هم منم خو بنیریان ټول ښکلي دي.